خزي سینې چوپل څه فائدې لري. که ستاسو سره ماشومان وي یا فیملی سره ناست وي، نو دا ویډیو مه ګورئ، ځکه چې په دې ویډیو کې داسې مواد دي کوم چې تاسو ماشومانو فیملی سره نشي کتلی. سلام دوستانو، په خپل چینل کې درته هر کلی وایم او امید لرم چې ټول به روغ جوړې او د صحت جامې به مو په تن وي. دوستانو، که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو دا سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشانه مو وایئ چې زموږ راتلونکي معلوماتي ویډیوګانې په وخت وګورئ. دوستانو، د ښځې سینې چوپل یا پرې لاس وهل هېڅ فایدې نه لري او څه نقصان یې هم نشته. البته تاسو ترې مزې او خوندونه اخیستی شئ، او که چېرې تاسو د کوروالې نه مزه حاصلول غواړئ، کوروالې ته ستاسو د بیبي زړه نه کیږي. او تاسو وایئ چې موږ د کوروالې نه مزه واخلو، نو ول تاسو داسې چل کوئ چې د هغې په سینو لاس وهئ او چوپئ، د هغې سره لوبې کوئ، نو دغه شان به ستاسو د بیبي خواهشات هم سوا شي او د هغې به کوروالې ته زړه وشي. او تاسو به هم د کوروالې نه مزه واخلئ. اکثر خلک داسې وي د خپلې بیبي ته ډایریکټ ورشي او کوروالې ورسره وکړي، نو د هغې سره د هغې بیبي تنګیي او سم ترې نه اخلي. نو که تاسو هم چیرې داسې چل کوئ، نو داسې مه کوئ. اول خپل بیبي لا ورځې د هغې د سینو سره لوبې کوي، هغه ښکلوي، نو هغوی به هم د کوروالې نه ډېره زیاته مزه اخلي. دوستانو، دا وه زموږ نن ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوي، نو ویډیو شیر کړئ او د نورو دغسې معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. د الله په امان.